كيزتي تاكوس كوم سخبر هذا سلة دي مسج كده جينيرا تقول كنا بلانكي عليك برا سرونا غا جزب قدام ما ينام أو دايم ما ندافع كما هذا برا وادي ريدو ده بخر خبر هذا سوم دم بار بتراوال ما كمسر غا جيجي دم بار متراوال غستلو ولا وار ميكلو لا إله إلا محمد رسول الله كده تما يا وخبر مقالة تكريه وشي ورتمي ولا ما يهند أوله جيني ما تبي نا ما الخبر كوا وي قسم دي ما ته معلومه ولي زما خو ته خو خيګي ما راکشه د ولني لوري لاسي کومه اي زاغ انسان نه مشکل چې زه ته وسويمه چې پلانکي غلط انا غا غلط غلط ته ودا دي واغ دي ودس دي راشه زما خو ته وادي ريده زما خو ته راشه نه دما کې دا شي نشته وس یو سړی به ساحل سره مينه کې دغه زړه به پیورغل نه زه به تولي وستا چې غلطي غلطي خبر سړی ته دا لپ وکی یو کس وام کنه لکه یو ساديه ها او قسم په خدای غیر ته ویل وادر وستاسو زی وطن یې یاد کړي دا راته نورځه ښکاری دوستانو او نورځه خو زه هم چې دې کړي زما به هم کړي داسې به د بل انډیوال هم کړي ولې وکي دې فتنو نه ځان لرې ساته جنې کوي غلط نمونه ما اخلي دوستان هغه د انسان نه دی ولا هغه د انسانان نه دی ما ما دی وطن یار دی دان نه تاسو سره وس خور ولا قسم نه زمونږ استادو نه بدل کان نشته وادي لري زه ته قران خورم چډیر به خوند لکان وي وادي لري تاسو په خپل کې لاندې وته یو بل ته خور د مور کنزلی کړ په قران ما ته ځان به دي ښکاری زه درشم تاسو ته تصویر لري کې یا د برو کې د خبرې مکو خو تاسو په خپل برو نه ګرمو زه کبه دا کنزلی یو بل پسې کوي لری شي تاسو په سپرو لا سو عملاسي او بل نظاری دی قسم دی بس او داشم ورته را با سو استا عربیان چې استا لګیا غشې د عربان ور یو فرام پرنس فرام لبنان یو یاس می افغانستان ویری نایس بیوټیفول انت پارټنر اوټاو او او الیشکی ادا ما پارټنر زویا کوکو دا اے قسم دی په دې بروډ کې چې چا نو ما غسته ما دی قرآنی کې په دې کې یو می وادر دا غدس انسان دی چې مونږ دلت ځان خی ثابت کړی دی او خپل خی انسان دی چې مکو السلام علیکم ها وعلیکم السلام هاي ولاکه په څوک دې سپیکر مو کی هاي سلام رولا سنگه برګه دا ولی برګه دا سلام زویا سنگه زم ته سنگه زخم دې سلکا زویا برګه دا زخم سنگه شو زما خوش خوشوي دې سي الګ دوستانو ولاکه تاسو په شکم مو کوي ولا ما سکرین شاٹ یې واغستلی زویا او تا پرېګه ته دیبلی ته وګورا کتا گرلز واو دا زوی نه ده پرنسس هوا چې پلی کې چې دا ونه ته پرنسس اے مر اصلي ته پلی کا پلی کا پلی کا شونه تختیږي پلی کا پلی کا شونه ما په دې خاطر ویل وادي ورېدو پلی کا چې دا نور انډی والا نن پوهې شي څنګه څنګه پدې کې مو سپورټ کا څنګه ساکي Sound tell here out guys. Hey girls. Hi. Girls. A P R I. Where are you from? Castle level tickets ke ha. Hey Matisi. Prince Mayo. Prince Mayo. What? Again guard wada da udri gala. Why my mute? No mute. Yes, of course, beautiful. Kinga sash bi kinga nasi kana ha ha makaw kana kinga. Volume el volume ta kthir aali cha. Yo volume mi miro kudo. Guys, Prince, where do you live in the Lebanon? What country life? What country? Am tahku arabi yani kemen shway. No mishkil shi min nas no. Hada wali walla Yes. Hey, what country life?
هيك كثير بيحكي يعني انا ما عم بسمع قد ما بيعلق. انا ترجمان انا ترجمان قل انت من لبنان بس يس انا من لبنان. Now where you live؟ ببيروت. بيروت ده يعني لبنان. لبنان بس بالمدينه. What is your name؟ What is your name؟ دبل داغ خاكينغا. دبل داغ فاليتكس. ثانك يو. نو جيرل فريند. نو ينغا قال فرند. نا ده قالك له موتور تاخذ لا براغله وادر يدو ترى شركه بيروت كبير يوه مي قتل وادر يتدا غشبي لا بدي بنكره وسوق ده ورد. وي باي فرند نيم. نو باي فرند. نو باي فرند. لايف جاس ان. ماما يو سينجل. سينجل. لايف جاس ان. تايجر ورود جايز وارد وارد. ده مصمصة ده. ليه دخلين أواز نروزينو؟ كنا مرة. كينغ دبل دي. ده ولي ولي ما كتاب. إيجي سلايفو. أجيء زوياب. ده ولي وزرار فيديو ما كتاب. إيجي سلايفو. أو دغة سرولار ده. وبوس سرولار ده. شرط إيست ده. ألام بيوارتا. ده شا. ده ولي. مرا وسا پرمات یو غلط کمنٹ نہ رہا تو یار داونی ماتا غلط کمنٹس کی نور مانتا لا کی چاچی پٹی کمنٹس انگور کا کرے کن سے پچا پروا نہ کو منی مالا گٹے سو رکی گے تس مارانو ورے چا دے تا غلط کمنٹ کو چا تا بری شویلی ماتا ولا وسا پر جو ز سونا روز لے پر ادم چا یو کنزرم نہ کڑو شدل تا ہم ٹول خاص کنزری کی